لکه د ځان سره په سوچ او فکر باندې خبرې کوئ، ځکه چې تاسو څه هم وایئ، څه الفاظ تاسو د خولې ته راوځي، همدغه در سره په زندګۍ کې کیږي، هماغه ستاسو مخې ته راځي. ستاسو خبرې، ستاسو الفاظ دا ستاسو پیژنګلو جوړوي او ستاسو دغه پیژنګلو ستاسو د ژوند حقیقت بدلوي. دا یوازې خبره نه ده، دا د الله قانون دی او د کوانټم فزیکس اصول هم دی. دا قانون د بدلون، ځان ښه کولو او د ذهن بدلولو بنیادی احساس دی. ستاسو د خولې نه چې څه هم وځي هغه بیرته ستاسو خواته راځي. تاسو چې څه وایئ، لکه مثال تاسو وایئ ټول خلک مطلبي دي، ما هیڅکله مخلص انسان نه دی لیدلی، زه خپل وزن نشم کمولی یا زما وزن نه کمیږي، نو رښتیا هم دا کار به چرته هم ونشي، ځکه ستاسو د شعور دا خبره د حکم په شکل اخلي، هم هغه ډول نتیجه جوړوي. خو که تاسو داسې وایئ، زه په دې کال کې خپل ژوند بدلوم، زه به یو داسې کار کوم چې ټوله دنیا به حیرانه شي، نو بیا د دې خبرې څو امکانات پیدا کیږي. ستاسو خبرې تاسو ژوند جوړوي. تاسو څنګه خبرې کوئ، کوم الفاظ استعمالوئ، تاسو ژوند به هم هغه شانتي وي. خبره ډیره ساده ده، غټ سوچ کوئ غټ بشي، وړوکی سوچ کوئ وړوکی به پاتې شي. هر ورځ خپل نوې ریالټي جوړه کړه. سحر پاسېدو په وخت کې او د شپې د خوب نه مخکې دا 3 افرمیشنونه ضرور را یاد کړئ. زه د خپل ځان تر ټولو مغناطیسي نسخه ګرځېږم. هر ورځ زه هغه ژوند نه تېرېږم کم چې زه غواړم. زه په اسانۍ سره اعتماد او بریا خپلوم. دغه خبرې ستاسو له شعور ته نوې حکم ورکوي او هغه حکم بیا په حقیقت بدلیږي. خپل هدفونو پسې منډې مه وهه، هغه کس جوړ شه چې دغه هدفونه یې له مخکې پوره کړي دي. یعنی کامیابېدل غواړې، د کامیابو خلکو په شان سوچ او چلند وکړه. روغتیا غواړې، د روغ انسان په شان ژوند وکړه. مالداره کېدو ارمان لرې، د مالداره خلکو په شانتي ژوند شروع کړه. تاسو هم هغه کېږئ چې دا زه یم په شکل یې وایئ، او چې کله ستاسو له شعور دغه خبره ومنله، نو هغه خبره حتمی حقیقت کیږي. آخري خبرې، خپل سوچ بدل کا، خپل الفاظ بدل کا، خپل شناخت بدل کړئ، ژوند به پخپله بدل شي.